بسم اللہ الرحمن الرحیم فصل نمبر 22 عوامل کی دوسری قسم معنوی. عوامل دا په دوه قسمه باندې دي، عوامل لفظیه او عوامل معنوی. دا عوامل لفظی بیان وشو، په هغه کې حروف عامله بیان شول او د افعال عمل بیان شو او اسماء عامله بیان شو. اوس په دې ځای کې مصنف رحمه الله د هغه عوامل بیان کوي کوم چې معنوي دي او دا د عوامل دویم قسم دي. معنوی عامل وہ ہے، عامل معنوی دا هغه عامل دی جو ظاہری لفظوں میں موجود نہ ہو، چې په ظاہری الفاظوں کې موجود نوی. اس کی دو قسمیں ہیں، د دې دو قسمونه دي. نمبر 1 ابتدا. یو عامل معنوی دا ابتدا دی. دا ابتدا سے مطلب دی یعنی خالی ہونا اسم کا عوامل لفظی سے مبتدا کو رفع کرتا ہے. دا یو اسم دا عوامل لفظینا خالی کے دل، دا دا ابتدا مفہوم و معنی دا. او دا سا عمل کی مبتدا لرفع ور کی. جیسے زید قائم، اس میں زید مبتدا ہے جو ابتدا سے مرفوع ہے. پدیزے کہ زید مبتدا دی او دا ابتدا پا وجہ مرفوع دی، اور قائم خبر بھی ابتدا سے مرفوع ہے. او پدیزے کہ قائم خبر چلی دا ہم دا ابتدا پا وجہ باندے مرفوع دی. گویا دونوں مبتدا خبر میں ابتدا ہی عامل ہے. گویا کی پدواڑو یعنی پا مبتدا او خبر کی ابتدا عامل دی. یہاں دو مذہب اور ہے. پدیزے کے دو مذہبونا دا نحویانو اگر نور ہم دی. ایک تو یہ کہ ابتدا تو مبتدا میں عمل کرتی ہے اور مبتدا خبر میں. یو دادی کہ ابتدا پا مبتدا کے عمل کی نو پا مبتدا کے عامل معنوی دی، او پا خبر کی عمل دا مبتدا کی نو مبتدا چونکہ لفظ دی نو بیا پا خبر کی و پدی صورت کی عامل لفظی وی. دوسرے یہ اور دویم مذہب پدی کے دادی کہ مبتدا اور خبر میں سے ہر ایک دوسرے میں عمل کرتا ہے. مبتدا پا خبر کی عمل درف کی اور خبر پا مبتدا کی عمل درف کی، یعنی پدی صورت کی دا عامل لفظی گرزی دا معنوی ندی. یعنی مبتدام لفظ دے عمل درف کی پا خبر کی، خبرم لفظ دے اور عمل درف کی پا مبتدا کی. نو عامل معنوی پر بی مذہب کی دی کم کی چی دا بیان شوی دی چی مبتدا و خبر دوارو کی ابتدا عمل کی. او پا دویم مذہب کی ہم عامل معنوی دی چی آغی کی دا بیان شوی دی چی پا مبتدا کی ابتدا عمل کی او پا خبر کی بیا مبتدا عمل کی. نو پا دا صورت کی پا مبتدا کی عامل معنوی دی، پا خبر کی بیا ہم لفظی دی. او پا دریم مذہب کی پا دوارو کی لفظی عامل دی. نمبر 2 فعل مضارع. اور دویم نمبر فعل مضارع میں ناصب و جازم کا نہ ہونا فعل مضارع کو رفع کرتا ہے. فعل مضارع کی چکلا عامل ناصب او عامل جازم نی راغلی، یعنی ان لن کئی اذن دغا حروف نم پکی نی راغلی، او ان لم لما لام امر لا نهی د دینم پکی نی راغلی. او عمدہ شانتی دا اسماء شرطیه چی من مهما ایون حیثما ازما متا دا د دین علاوہ مطلب یو فعل مضارع راشی پا کم باندے چی نا عامل ناصب داخل شوی او نا پی عامل جازم داخل شوی. نو پا دی صورت کی با پا فعل مضارع کی عامل معنوی وی درفی. جیسے یضربو زیدن پدیزے کی یضربو مرفوع دی زکا چدا دا ناصب او دا جازم نا خالی دی، نہ پہ عامل ناصب راغلی دی نہ پہ عامل جازم راغلی دی. نو دا خالی کے دل دی دا عامل ناصب و جازم نا دا عامل دی او دا عامل معنوی دی دا رفع عمل دا رفع کی پا فعل مضارع کی. نو دا دو قسم عامل معنوی دی. یو ابتدا کم چی پا مبتدا او خبر دوارو کی عمل دا رفع کی یا صرف پا مبتدا کی کی. او دویم نمبر دا فعل مضارع دا عامل ناصب و جازم نا خالی کے دل، دا یو عامل معنوی دی.